دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تیریږي. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تیریږي. یو باتور ملت غرقیږي، یو مضبوط وطن نړیږي. یوه دنیا د برم او بزل، یوه دنیا د میړنیو، د غروب په لوري درومي، د تاریخ له پاڼو لویږي. پاس د ستورو راڼه څاڅکي راته ښکاري، اوښکي اوښکي د آسمان په شنو غومبرو لارې لارې رابهیږي. سر چې ږدمه په سر ورېږدي هیبتناک غږونه اورم، ته وا ځمکه په منځ دوه شوه افغاني وطن ډوبېږي. یا آسمان زموږ په ویر کې کته پریوته په ځمکه، یا قیامت په ځمکه جوړ شو ولاړ غرونه هوارېږي. ایمل ریږدي په لحد کې له غصې د زړه په تبه، چې مغل په خیبر وخو تفریدی لا نه پوهېږي. د شنلې پر ځای له دښتو تیرې تورې زرغونېږي، د اوبو پر ځای له غرونو سرې وینې رابهېږي. د باران پر ځای له وریځو تندرونه راکوزېږي، د رحمت پر ځای له هسکه غضبونه نازلېږي. شمر کته پورته دانګې سترګې رډې توره خلی، نه یې سترګه له چا سوځي، نه یې شرم له چا کېږي. زینب چغې کړې چې ربا تلا څه ته ورته ګورې، د حسین په زخمي زړه کې د هغه یزید خنجر ځلېږي. بې پته شو جنګونه څه بې هوډه شو ننګونه، ته لعنت په دې شملو شلا د جګې نه شرمېږي. دا د چرګ لکۍ ته ورته شملې واچوئ په ځمکه، دا د شرم او ماتې نښې پښتنو ته نه ښاییږي. شمله هغلته شمله وي چې په نر باندې وي، لکه اوس په هر کدو جګېږي، اوس په هرې جړا خورېږي. خدایه دا دې څه را وکړو چې یو نر دې را پرې نه ښود. هر کمرته چې تکیا شو لکه شګه را شړېږي. یو میرویس په مخ کې نشته چې ګرګین لارې ته سم کړي، یو شیرشاه را پورته نه شو چې مغول ته ودرېږي. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تیرېږي. یو باتور ملت غرقېږي، یو مضبوط وطن نړېږي. ملا ته ګوره چې ټوک خور و سقات خور و، اوس چې خصم د افغان شو په سرو زرو کې ډوبېږي. لویه خېټه غټه کونه نرۍ پښې ببره ږیره، ویته خوله بې شرمه سترګې لکه مچ هر څه کې لویږي. مټکور مغزه د تیږي، بې فرهنګه بې ادبه چې تبلیغ کوي نڅېږي. چې قرآن لولي ششنېږي، په اسلام کې لارې باسي زموږ د خاورې بربادۍ ته. دین اخوان ته یو دکان دی چې هر څه پکې خرڅېږي. دادی څه بلاخته کړه زموږ په دې بدمرغو خلکو، نه له تا څخه ډارېږي نه له دوی څخه شرمېږي. اوس چې حکم د ملا شو د کابل په پاچاهۍ کې، هر ساعت په چا ور دانګي، هر ورځ په چا ور لویږي. د افغان په قتل اخلي سره پونډونه شنې ډالرې. پښتو پرېږده چې ترې تللې، له ایمان سره خرڅېږي. باندې سپین په منځ کې تور دی، نګه اور دی نګه اور دی. په هر تار کې د ګیرې شیطان سپور دی او نڅېږي. هر چړی په چړچوبې کې پاچاهي خوبونه وینې، انګریزي لنچر په غاړه په لار ځي ته وانڅېږي. چې پرون یې دمولې رڼې خاورې خوسکو ته، اوس په بره پښتونخوا کې په انسان باندې سپرېږي. زما زړه پولۍ پولۍ دی، زما ساه لمبه لمبه ده، چې دا توره خپکۍ به له موږ کله پورته کېږي. جهاد لوخه د فساد شو، مولانا صاحب جلاد شو، دین دولت دواړه برباد شو. د ده زړه لا نه سړېږي. زموږ کور د شرارت شو، افغاني وطن غارت شو. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تیرېږي. موز غمل چې رانه لوټ شي، څه چې شته دي بې ناموسه، تورې خاورې مو په خوله شه، اوس هغه رانه لوټېږي. د یوې میاشتې تازه ناوې د شهید پر قبر ژاړي، وایې کوم جهاد ته مړ شوې، ځواب وایې چې ځنډېږي. هغه چې سر په چا ده وکړی، هغه غواړي چې ما لوټ کړي.
تا چې سر په چا دو کړی هغه غواړي چې ما لوټ کړي ما ور بولې هغه ځای ته چې شیطان ځینې شرمیږي زه چې ستا له غمه ژاړم هغه څاري زما سترګې سر را پورته کړه شهیده ارمانونه دې رژیږي افغانی درنی بیبیانی چی پا پتی زد خوندیوی د جهاد تر بیرغ لاندی بربندیگی لیلامیگی هر عرب خریدار شوی از موگ دخویندو او خورلنو مولانا صاحبی پلوری نشرمیگی نزوریگی تر چاروی وڑیا شوی پختنی پا مندیوی که د چارویو هم سدود ویچه و چا باند خرزیگی بداله څه تالان ده چې په خپل وطنې وینم چې خپل سپی په پردي ننګه افغانانو ته غپیږي چې له زړه د کنشکان نه شنې لوخړې ځي اسمان ته چې جمرود د سرو په بلخ کې د یما له سره لویږي ګرګین ویوس تیغ د سټې د افغان ننګي کهول ته د میرویس لیڅه بېواکه تیری توری ته غځیږي په لاس نه ورځي بې خاورو نه یې تیغ نه یې لښکر شته هم لښکره هم یې تیغونه د وطن پر ضد جنګیږي خدایه څرنګه بدل شول د افغان درانه خویونه په هر چا چې موږ تکیه شو په پردیو پلورل کیږي د وطن په حق کې نه کاتش یوه د خیر خبره خو د خپل مطلب د پاره د هر سپی پښو ته ورلویږي په هر ځای چې باران راشي زموږ خره یوسي له مخې په هر خور چې سیلاب وزي زموږ وره ته راسمیږي په هر سیمه چې برېښنا شي تندر پریوزی زمخ پا کلی پا هر رو چی توفان راش زمخ کور تراسخی گی پا ڈالر و بارشوی که غلجه که دورانه ده پختانه و پختو دوار حسیخ کاری چی ختمی گی دا احمد پا گوری تکڑی توری ناری دی نکیو دا چی پلار لگریوان نیسی دا چی ورونو تا گواخی گی مخ تا طول جهاد دو زخ ده چی وطن مو پکی نوی مخ تا هر وطن سقر ده چی افغان پکی زوری گی مخ تا هر شاب پی غور ده چی دخمنی راتوای مخ تا هر سلام لانت ده چی پس پکا پا مگلوی گی مخت هر گوله مرگ ده چی دبل پا سکی وجو مخت هر گوت حلایل ده چی دبل جام نتوییگی مخت هر شرم مخت هر مشر دخمن ده چی پا موگی رحم نشی مخت هر افغان پرده ده چی پرده سر یوکیگی مخت هر ملک تلک ده چی زموگ پا سر رو پی خوری مخت هر ملا بلا ده چی پا خلکو نرحمیگی نه خوشی تو کنه ده غنی لگ ور تا دمشا دا خوب وڑی راوی خیگی دا پری وطی را پاتسیگی گمان مکڑ چه خالیش و دا ساقی می نال میو لا دا تاک پتا خانو کی دا انگور خی خیرد کیگی لا رباب سرشوه نده لا تش دو دوره او اختلا ساقی نوی راغله لا رندان نوی گرمیگی لا دا زمکی تل کی ایشی تللی وینی دا زلمیانو لا دا دیتا و دو خاور و سرگلون را غریگی لازمو پا ارادو که عشق دا مندو غله نده شپک هرچ توفانی دا سراون لا بلیگی لا وطن خلق را بولی د میړانو مارکو ته لا هغه ژڼي ژوندي دي چې تر هوډه قربانیږي لا خوریږي نیمو شپو کې د طوفان غاورې چغې لا د غرور له جمدرونه سیلابونه راکوزیږي لا د وینو واټ پرانیستی لیونتوب د لیونتوبه لا په پښو کې د مستانو ځنځیرونه سره شلیږي لا د مځکې تناوونه لاره باسي زلزلو ته لا په باد او برېښنا کې گردشونه راویښیږي لا زموږ په پښتون زړه کې د ایمل وینه چلیږي لا په جنگ د تخت او بخت کې زموږ لوبه ختمه نه ده لا همت د شیرشاهي ته همایون له اصل ویږي لا د لوړو وریځو شا ته عقابان وهي وزرې لا په هسکو سردرو کې افغاني زمري غوریږي لا د خپلې خاورې مینه موږ ته وایي چې راپاڅئ لا خوب وړې د پیړیو له خوبونو راویښیږي لا زموږ په کلاګانو پښتني حیا خوره ده لا زموږ په دروازو کې غیرتونه پالل کی دا به بیا یوه غوغا شي لکه څاڅکي په څپو کې او سرکښه یاغي سین شي سمندر ته به رسیږي دا به بیا سپیدې خورې کړي د اطلسو پالنګونه د بلورو بیدیا به
رود د وینو راخوټیږي دا به بیا په لمرلوېدو کې د مرغانو سیل او رایې لکه سور بیرغ د فتحې په سرو رنګو کې رپیږي دا به بیا زمزم ته رسي د بیدیاو جلوهلي دا به بیا په جلوهلو د رحمت باران وریږي دا به بیا په مخه دانګي دا زموږ جنګي اسونه دا به الوزي له کندو دا به لوړو ته رسیږي دا به اچوي له سویو سرې سکروټې په تکل کې دا به رسي تر هدفه دا به خامخا بریږي دا به بیا اباسین ایشي دا به بیا اباسین ایشي ډوبوي به تورې کونې تور پنجاب به وهل کیږي له بنسټه به نړیږي دا به بیا لنډۍ مستیږي تن به باسي له بستره پښتانه به راپاڅیږي پښتونخوا به ازادیږي دا به بیا د احمد چغې ریږدوي د لاهور مړاندې دا به بیا په کراکړ کې د بربل ژامې ماتیږي دا د قوم چړیان به پوهشي چې افغان د کار په ننګ کې خپل پور نه پرېږدي پردي ته دا تقدیر دی نه بدلیږي دا تقدیر دی نه بدلیږي. Thank you.